अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। संगे बचे खयम साजिद अंकल स्तासु कोर पर इख्तियार डेर को ले माशाल्लाह। हां थैंक यू। आपा सब खरे इसमना अमंगोस रोटे खोड़ा नदासी संग आपा जसर औड़ा साजिद अंकल की नहीं तासु सर में जरूरी खबर अदा वया बचे सो खबर अदा साजिद अंकल तासु कलम हिम्मत उन बैले मोरब में रजाशी तुम कर ब्याह सिराजा लगे चाडू से शवि नदी ना पा मा तनख का रिजासी बे उमनी हागा बे उमनी धागे गम तासु म कवई हागा कलम जमा खबर न गुरजई जबई रजा कोमा यू शो प्रॉमिस दा हो खैस्ते दा कुले दा कना समा जमा रूबी दा ए रूबी हेलो लूबी मसरो का ममाला में बोझे बोझम बदे बच्चे ममाला ममाला में बोझे करना हाँ हाँ तासु तैयाव बला आसी पकारवा जहाँ का माशुम बहाग घोर के लोए निशी अब तासु डोले ता डोले ना आसान कारुं जख कारशुम नसीमेत्रोर हाँ बच्चे चरता तले वही तासो कलन हम लटूमा खरदा प्रेदई साजिद अंकल सर में खबर उशवे हागर आरवान शेवे पला रदे उस बरो रसी जा खदा असे पद ये मौका पकार दे ची मुंगम दलते यू ठीक ता जस संगत तासो आए गोरासी که جانه ده خلا مقدمه واپس وانغشته کنه نو دیر بد بوشی تاسره آپا جانه به ده خلا مقدمه واپس ناخلی سب اوگه تاسو نو بیا بزه پد ده مقدمه اوکم چه زمونگ ده بچه سر تا خطره ده میره نه مور ده دولت پلالچ کی خوگ پس ته ورلانده کو جنه ایزان سرکا سبا تا که سبا تا داغی هر سپ خپل نامه کی او غیل زهر ور کی زب خپل لور لزهر ور کو तैयार है खुदे तो गोरा जमुन दुन टूलू मरला चरता लरे लाड़ा शा प्लीज गिनी याद सातासी स्ता अंजाम पर ढेर खराब हुई उस फैसला स्ता था जिस फैसला मुके ब्या माता पर फोन बांध हुए खुलग जर दल्ला पामान खैर खुदे असी वोली परेशान है उस सोचू द सहीदी आपा फोन रागलो वेली ची के जाना मुकदमा वापस वाना खस्ता नो अगब पमा मुकदमा उगी पमा बे इल्जाम उलगई ची दागी दौलत तरला सकवलो प कोशिश की अगिल जहर वर को अगा खुदा साबित वलीम शीज के चीज मेरा नेम मोरियम हो असी
داسې د کولو خبره ده او نو داسې خبره نشو کنه تو خو هیڅ بېزه پریشانه کیږي او دا غیسې دي اخوار څه ویلی شي ته بس ریلیکس شه هیڅ بېزه مه پریشانه کیږه په ما ښه نه لګېږي آسي آسي بس کا سوشو اسنا خدا پرې دا راځي چې ته بهر ته پوزم بهر او بهر چې دننه شور دې ختم شي جانا چرته ده د نسیمې اپا سره ده ښه ته چینج کړه زه هغې دواړو ته وایم هغوی به هم را سره لاړ شي موري موري هغه وګوره ساجد او آسی مر سره ده یرا آخر ته ولې نه منی کیږي زما د خاوند نه شانو دا څه کوې مورې ته پرېږده ته د ناوړې ولې نه دا څه کوې ته لیونۍ شوې څه دا خلک په تماشه دي څه کوې ته وګورئ خلکو وګورئ دا زما په خاوند پسې شوې ده مانی زما خاون نخسته دا خوب زلن وجرما پریده ما خوی نه اشانو دا سکه کمک لیلی ونه شوی یسا اس دل تخلق زن تپا تماشا که دا سبت تمیزی دا دا تسکه دا دی سرا دیماغ دی خراب شوی سا موری موری سا لیونه شوی ما دا سپیر خوب زادو پری نده ما زما ساجه دی پخپل جال کی گیر کرده دی توری دا سانو رازا در تبیب کنه چی رازا آسی ساجه دا تاسو طول ما ماف که دیدی جی نہیں مازغه خراب دی لیونه شوی ددا رازا شانو تر تبیم چی رازا موری موری سر تبیم چی پریمی دما او در تبیم چی رازا سهر با اخرما موری میم چپ کده شانو بس پری نه دمنن یویم کمکی جی نہیں رازا موری زدر تبیم زبر ادی اسی وی نیوز کما دو سپیرا رازا موری به خبر نه پویگی مخ کشا کنا موری دا تماس رخنه کی رکشتی نسیمی آپا تاسو جانا کور تبوزه خو اسی تو اب ساجدا تاسو مامون کر بوزے پلیز زیری گم چی اسی نچی شانو نن سو کی زبا غ جاہل خز پس چرم لاڑ نہ شما او تم د خپل مزغون د هر سو باسا هیر کدا هر سو اسی ما غت دل ته چکر لرا وستی وی ستا پام غل چی زک میرا وستی خدا هر سو نسا جدا زبر اشیا باندی یری گم چنن باغ سو کی او تاسو دا غی پسر کو کی ویشه تو نہ کتا مور می نشی سنبال ولی پلیز ساجدا رازی رازی چی سو سمرا چی دی شرمولم دا غوی مخکی نو دی شرمولم موری رکشی بن کدا با کواستی ور شمر کزان موری دا تو خانه که ما سرا ما دا غی کسا خط مولنن دا غی خماری سر می چخنی کولو بینی مسکلی دا غی تو تڑی را بی شرم جی نیی در توی ما چپ شا ولی چپ شم تو خود آغی لاستا ناستای خرچه دل در کئی تو کود آغی خوش آمندی موری زدر تا دا ویم تا بلکل خواه نکڑا ولی در آوستم زر آغا زینا موری تو خود بلای بلا تو زما دا ارمانو نا قاتل لی طولو مر لدی زما جون دا از غو نا ڈکو موری دا خبرمی وورا چی کبر بدی دمارانو ڈکوی دمارانو ای بی شرمی بی حیا مورتا دا شمی سو دا شمی مورتا مورتا داسه خبری که موری مورتا مورتا هیگی ولی نا موری دیدر تا ویم زبزان وجنم زمڑی زان بوجنم دیری میلی دلیستا پشان زان وجل دوم راسان کار نده موری موری شانو سشوا یارا چر تا بلاڑ شاغا اسی ما سر دیر بکواسو کو راتی اوی چی زمزو زان مرکو ما سو موری موری رازه موسیقی
اسلام علیکم جی بس تاسو دا چیک کړئ چې دا دوایانی ٹھیک دی که نه ستا زړه څومره صفا دی آسی شانو په تا څه څه الزامونه ولګول او ته د هغې لپاره پریشان یې آسی ډیر ناوخته شو زه راځه چې تا کور کې ډراپ کړم او سیم د شانو حالت د خطرې نه بهر دی زه بس مور له دا دوایانې ورکوم نو بیا ځو موری هر څه به ټیک شي دا ما دوایانې روړي نرس به راشي اوبه لګوي ورته ډیر فکرمنده کیږی ما اوس خو د خطرې نه بهر ده بس لږه حوصله وکړی زه اوس کور ته ځمه سهار به د وخته راشم الله پامان موری تاسو ماته د هغوی دواړو باره کې کله څه ویلي ولې نه دي که درته مې ویلیم نو څه به مې وي د هغوی سره مې څه ښه یادونه نه وو تړلي بیا د پلار د مرګ نه پس تګ راتګ هم ختم شو ایشانو که پتا څه شوي وو زه خو به په ژوندونې مړوم ولې به مړوې په ژوندونې ستا اوس هغه د ګټې وټې لور شته که نه آسي زه ورشه او د هغې خپې څټه مورې دا مې واوره چې زه به بیا خودکشي وکړم الله دې نه کړي وګوره ستا دې زما قسم وي که تا بیا د داسې کار کولو باره کې سوچ هم وکړو نو زما ستانه بغیر څوک دی مورې قسم مې دی چې ساجد به د واده نه مخکې د آسی نه نفرت کولو او اوس ما ته پته ده چې د هغه په زړه کې صرف ماله مینه ده یو خو زه په تا پوه نه شوم که هغه ستا سره مینه کوله او د آسی نه نفرت کوو نو بیا یې تا له طلاق ولې درکو ووایا هغه خو هغې جادوګری د خپلې مینې په جال کې راګیر کو هغه سپیرې د ساجد په زړه کې ځان له زید جوړ کړو ستا دماغ خراب شوی دی یا لیونی شوی یې څه کله ته وایې چې ساجد ستا سره مینه کوي کله وایې چې د هغه زړه یې قبضه کړی دی که هر څه یې مورې که ماته ساجد میلاو نه شو که نه نو زه به ځان مړ کړم نه بچې نه اوس پته داسې هېڅ نه کې زه څه لاره وباسم چې نه سیخو سوځي او نه کباب وسوځي ته په خپلې مور یقین وکړه د آسی نه به ساجد جدا کړمه او ستا خواله به یې راولمه بس ته زر خشا Thank you.
موري سو شو شانو ټیک خدا کنا او بچے بس دا سوچ کوما چې دا زل خوشانو بچوا او ککور ته لاړه شي خدای ما کاغه بیا نه موري دا څنګه خبرې کوي پشانو به اس نکیږي دا زل خو الله تو ساجد رو لے گلے اس خو مونگ دوارا مور لور یوازی که خود دیما که بیا داسی سو شنو داسی موایا موری فکر مکوی داسی بیس نکی گی سنگ فکر نکو زکا چی اسپتال تلو نپس تاسو شانو با ماسر کور تزے شوی دی پتا سو باندې تاسو نه هیر شو چې د ټوله دنیا په مخ کې هغه تاسو باندې سمره غټ الزام لګولو د ټوله دنیا په مخ کې غټ وړه خبرې وکړې او دایو ویل چې تاسو ساجد انکل سره نه تاسو به هغه دې کور ته نه راولې کني هغه به زمونږ د کور د پاتې سکونم برباد کی تاسو ولې نه پوي گئی مورې سو شو بچې سوکستا د کور سکون غر کئ ساجد انکل ام تاسو می دا مور پوئی کئی بچه استا مور کلم زما پا خبرن پوئی گی جیس پوئی کم تاسو خبری مور آگی دوانا دے کور ترا ولی دوڑا سوک شانو اترو رو دا آگی مور آسی ستا مازغا خونه دی خراب شوی دا سلی ون توب کے ہوش کی خوئی اس کا بیا شانو کور تلاڑا شی او تو بارا دا خودکش ہے کوشش کی نو اگا دوم رکا مکل ندا او دی خبر نتا دی رخا خبر ای یو زل او کو کنا او می منل چا غی یو زل داسی کڑی دی خود دی دا مطلب چرم ندے چی تا دا غی دا پارا دا خپل کور سکون برباد کی دا مون می دا جڑا دا غوی بے وسی زنش مکتے او زمون پا جوند کے بچی ونوی تماشا جوڑی گی آغا مورے خدای دا پارتاسو آگی منی کئی جانا ما آگوی سر وعدہ کڑی دا اس بگران ابھی آغا تا ویلیو کنا چه جانا چرت کور کی یوازی نو راتو وایا نو آغا اس بیخی یوازی دا لانو شیطل تنا یرا چپ شا چه نرازی نو برازا اس تا پخلا کئی زمانا چی ترا فل جن